دي مهربانة على بوك ما بنما قدر من زكون كوسا أنا بنا أقولك هي لما وما نيا هي لما نداي أمشي تود روغ أو جلوس يجا وزما سر دين إن جلسة تر بايا بوري باتشي زكون كوسا ما لا نيا مني ما توست دي لسهم تولكي دي بيولوجي مزمون دي بايت سفر كي يعني نهام سفر كي تدريس كوما زكون كو رزق شيء ولا عندك أتنا ولا رو تير درسا شيء زمون غتير موضوع هم دينام نهام سفر كي بحق لباندي ويا يعني نهام سفر كي كم موضوع أشوا هغادي مواد دي دوران بحق لباندي هو هم دارنگا د ایکوسیستم په حق لباندې و چې دغه موضوعګانې مونږ تیر ورځول وسته همدارنګه غذایی زنجیر یا هم غذایی شبکه او ځینې دورانونه و چې دغه مونږ په ګډه سره ولوستل نو زکونکو غذایی شبکه چی و هغه شبکه چې یعنی یا هم کومه غذایی زنجیر یا هم لړۍ ژوندۍ موجودات ترمنځ مونږ تراخی چې کوم ژوندۍ موجودات د کوم مواد څخه ګټه اخلي او کوم ژوندۍ موجودات مشترک د غذایی توکو سرچینه لري نو دغه مونږ تیر ورځ کې ول وسته چې په غذایی شبکه کې هم درې ډول ژوندې موجودات چې هغه تولید کوونکي مصرف کوونکي همدارنګه تجزیه کوونکي وو چې دا پکې شتون درلود نو هیله مند یم زده کوونکو چې تاسو تیرې ورځې موضوع په واضح شکل باندې زده کړی وي نو زده کوونکو د تیرې موضوع په ترتیب باندې د نن ورځې لوست مهم دی ځینو دورانونو په هکله باندې ده یعنې زده کوونکو د کوم اوبو څخه چې مونږ ګټه اخلو یا هم د اکسیجن د هوا څخه مونږ ګټه اخلو تنفس کوو همدارنګه کاربن نایتروجن دغه سره کم دوران مومي یعنې د نړۍ د پیدایښت څخه تر اوسه پورې مونگا تاس شاید یو چې مونږه ژوندۍ موجودات مثلا انسانان حیوانات نباتات دغه ټول ژوندۍ موجودات د نړۍ پر مخ باندې چې ژوند کوي دوی له اوبو څخه ګټه اخلي همدارنګه د اکسیجن څخه د تنفس کولو لپاره ګټه اخلي نو څنګه دغه سرچینې له منځه نه دي تللي تر اوسه پورې ځکه د نړۍ نفوس خو هم ډیر ده نو ځکه ولې دغه سرچینې له منځه نه دي تللي نو دوی دوران به نن لولو چې څنګه دغه له منځه نه دي تللي او تر اوسه پورې دوران موندلی ده او شتون لري او مونږ ورڅخه هره ورځ ګټه اخلو نو زده کوونکو لومړی د اوبو دوران چې دغه سرچینه مهمه سرچینه د ژوند د ټولو ژوندۍ موجوداتو څنګه دوران مومي او څنګه د نړۍ د پیدایښت څخه تر اوسه پورې شتون لري نو زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو هم پوهیږئ د نړۍ پر مخ درې په څلورمه حصه باندې دغه برخه چې ده څه شی ده د ځمکې کومه برخه چې اوبو نیولې ده یعنې ډېره برخه د ځمکې څه شی نیولې ده آفرین د اوبو څخه تشکیل شوې ده نو زده کوونکي اوبه یوه مهمه سرچینه چې په څو شکلونو باندې شتون لري په طبیعت کې آفرین تاسو د فزیک څخه هم پوهیږئ چې په دریو شکلونو باندې اوبه په طبیعت کې او چاپیریال کې شتون لري چې مایع دوهم ډول څه ده آفرین جامد او دریم ډول آفرین ګاز چې اوبه په دغه درې شکلونو باندې په طبیعت کې شتون لري او ټول ژوندي موجودات د اوبو څخه چې کوي ګټه اخلي د خپل ژوندي پاتې کېدو لپاره نو زده کوونکو اوبه چې دي مونږ تاسو شاید یو چې کله باران وریږي ګلۍ وریږي واوره وریږي نو دغه ټول د ځمکې سطحې ته راځي صحیح ده یا هم هغه د غرونو په سر باندې چې واورې وي هغه واورې چې کله تودوخه زیاته شي نو واورې چې کېږي ویلې کېږي او کوچنۍ لښتۍ جوړوي یا هم ویالې جوړوي او دغه ویالې چې بیا یو د بل سره یوځای شي کومې ویالې چې د باران او د واورې د اوبو څخه جوړې شوي دي هغه چې کوي یو سیند رامنځته کوي یا هم کوچنۍ جهیل رامنځته کوي نو ځکه زده کوونکو کله چې دغه لښتۍ یو د بل سره یوځای کېږي نو د اوبو یوه سرچینه رامنځته کوي همدارنګه چې دا هم د اوبو د پیدایښت یوه سرچینه شوله همدارنګه زده کوونکو تاسو پوهیږئ چې د ځمکې لاندې هم اوبه شتون لري مثلا خوږې اوبه دي چې مونږ هره ورځ ورڅخه چی کوو د خوراک لپاره ورڅخه ګټه اخلو نو زده کوونکو دغه خوږې اوبه چې دي د ځمکې د لاندې برخې څخه لکه څنګه چې تاسو ته ما تاسو ته هم اوبه برابرې کړې دي چې مونږ د اوبو څخه یعنی هغه خوږې اوبه چې د ځمکې لاندنیو برخو کې شتون لري له اوبو څخه مونږ د خوراکي توکو لپاره یا هم د خپل اړتیا وړ مواد لپاره ورڅخه ګټه اخلو همدارنګه زده کوونکو د اوبو بله سرچینه چې سمندرونه دي تاسو پوهیږئ چې په چاپیریال کې سمندرونه هم شتون لري چې د سمندرونو اوبه تروی دي او د ګټه اخیستنې وړ نه دي د خوراک لپاره نو ځکه زده کوونکو انسانان د ځمکې یا هم د چینو اوبو څخه ګټه اخلي یا د ځمکې د لاندو اوبو د لاندنۍ برخو اوبو څخه ګټه اخلي نو زده کوونکو اوبو څنګه دوران موندلی ده اوبه چې دي د واورې ګلۍ او د باران په شکل باندې ځمکې ته چې کی راځي اوبه قدرمند زده کوونکو په څو شکلونو باندې ځمکې ته جذبیږي یا راځي باران په شکل باندې کله چې باران واریږي یا هم واوره همدارنګه کومه بله یعنی سرچینه ګلۍ دا هغه دي چې کله چې اوبه په دې شکل باندې واریږي
نو کوچنی لخته جوړمی او سندونه د دې سخر رامنسکی او د اوبو یو سرچینه رامنسکی همدارنګه زده کوونکو او به چی دی د ژوندۍ موجوداتو په مرسته باندې اخیستل کیږي نباتاتو په مرسته باندې دوه هم دي چی آفرین د حیواناتو په مرسته او دریم آفرین د انسانانو په مرسته باندې او به چی کیږي اخیستل کیږي خو قدرمن زده کوونکو دا غدرې ډول ژوندۍ موجودات چې متاستویل چې اوبه اخلي دی طبیعت څخه یا چاپیریال څخه بیرته طبیعت ته انتقالوي هم یعنی اوبه بیا ځلي دوران لري له هوا څخه کومې باران واوره چې وریږي په اوبو بدلیږي دغه اوبه د حیواناتو نباتاتو انسانانو په مرسته باندې اخیستل کیږي خب بیرته طبیعت ته هم چی کیږي لیږدول کیږي مثلا زده کوونکو نباتات اوبه اخلي بیرته د تعرق په مرسته باندې یو اندازه اوبه د بخار په شکل باندې چاپیریال ته چی کوي آفرین انتقالوي یعنی نباتات اوبه د چاپیریال څخه واخیستلې بیرته یو اندازه چی په مرسته باندې انتقال کی آفرین د تعرق په مرسته باندې انتقال کړلې همدارنګه حیوانات هم اوبه اخلي سیده بیرته یو اندازه د دفع په شکل باندې یعنی اوبه اخلي بیرته د دفع په شکل باندې طبیعت ته چی کیږي انتقالیږي او بیا د ځمکې یو برخه ګرځي او ځمکې ته جذبیږي همدارنګه انسانان هم اوبه اخلي او بیرته د دفع په مرسته باندې انتقالیږي یا هم هغه مړه جسدونه چی وي سیده یا هم مثلا د انسانانو یا حیواناتو کله چې مړه شي نو د دوی د بدن کوم اندازه اوبه چی دي هغه هم بیرته د ځمکې یو برخه ګرځي نو ځکه زده کوونکو او بچی دا یو بیازلی دوران لري له اتموسفیر څخه د باران په شکل د واورې په شکل باندې ځمکې ته راځي ځمکه کې دغه ژوندي موجودات ورڅخه ګټه اخلي او بیرته یو اندازه ځمکې ته چی کیږي دفع کیږي او بیرته دغه دفع شوي مثلا د نباتاتو په مرسته باندې تعرق په شکل باندې دفع کیږي یا د بخار په شکل باندې بیرته دغه اوبه چې دفع کیږي د بخار په شکل اتموسفیر ته چی کیږي راګرځي یعنی زکاونکو اوبه د اتموسفیر څخه ځمکې ته چی کیږي جذبیږي یا راځي او بیرته بیا هم اتموسفیر ته ګرځي د اتموسفیر څخه اوبه راځي او بیرته اتموسفیر ته هم چی کیږي انتقالیگی یا دوران کنی یعنی اوبه بیادزیلی دوران داری نو زکا تر ننه پوری دی اوبه سرچونی شتون لری زکاون کو لکه سنگش تاسو پس کرین که هم گوره دی انزور که چه چیده دادی اوبه دوران مونگتر آخایی گوره اوبه دی باران په شکل یا دی وریز په شکل باندی رازی نباتات جذبوی هم دارنگ جواندی موجودات او برتا هوا تا یا اتمسفیر تا هم انتقالی هم دارنگ زکاون کو نه تنها اوبه دوران لري چې موږ د خوږو اوبو څخه د خوراکي توکو په شکل باندې ګټه اخلو بلکې کاربن هم ګټه دوران لري کاربن چی ده تاسو به د دې سره آشنایی لري چې موږ اکثرا په ژمي کې د خپلو کورونو د ګرمولو لپاره د ډبرو سکرو څخه ګټه اخلو یا هم د نفتو څخه ګټه اخلو نو دغه ډبرو سکاره چی دي دا چی نه کاربن ده ولې ځکه زده کوونکو کله چې ژوندي موجودات مثلا جسدونه د حیوانات انسانانو دغه مړ شي نو د ځمکې یوه برخه ګرځي او دغه کاربن باندې بدلیږي یعنی په ډبرو سکرو باندې نفتو تیلو باندې بدلیږي نو بیرته د ګټه اخیستنې وړ وي یعنی کاربن جذب شو خو بیرته په یو بل شکل باندې بیرته کاربن چی شو طبیعت یا چاپیریال ته وګرځېده یعنی زده کوونکو کاربن چې ده کاربن هم لکه چې ما تاسو ته ډبرو سکاره راوړې دي په نظر کې مې نیولې دي کاربن هم چی لري بیا ځلي دوران لري نو زده کوونکو کاربن چې ده په دریو شکلونو باندې چی کوي طبیعت ته یا چاپیریال ته بیرته ګرځي نو زده کوونکو کاربن په څو شکلونو باندې طبیعت ته یا چاپیریال ته بیرته ګرځي آفرین په دریو شکلونو باندې لومړی تنفس تنفس چی ده زده کوونکو موږ ټول تاسو تنفس کوو سیده حجروی یا هم نباتات هم دارنگ حیوانات انسانان چی کوی تنفس کوی او اکسیجن اخلی نو زکون کو دغه تنفس چی موږ کوو اکسیجن اخلو دغه دی اوبو سره چی کی اکسیدایز کی او برته طبیعت ته چی کی انتقالی یعنی تنفس په مرسته باندې برته هم کاربن چی کی طبیعت ته انتقالی هم دارنگ دو هم داول چی دا سوازیدل دی سوازیدل دی چی شی مثلا د لرګیو څخه لرګي چې دي زده کوونکو لرګي د کاربن یو ډیره مهمه سرچینه ده کوم لرګي چې مونږه اور څخه ګټه اخلو سوځوي هغه غازونه چې دي څخه یا هغه دودونه چې دي د لرګي د سوځیدلو څخه هوا ته ازادیږي دغه ټول چی دي کاربن ده همدارنګه زده کوونکو مړه جسدونه د حیوانات وی یا هم د نورو ژوندۍ موجوداتو دغه هم د ځمکې یو برخه ګرځي او بیرته دغه چی کیږي په کاربن باندې بدلیږي مثلا لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې هم وویلې په ډبرو سکرو یا نفتو باندې بدلیږي او بیرته کاربن طبیعت ته چی شو آزاد شو یعنی کاربن د هوا څخه واخیستل شو او بیرته د ډبرو سکرو په شکل باندې چاپیریال ته انتقال شو همدارنګه
دریه مدلا چه کاربن چیکیگی حوات آزادیگی یا همون که کولای شول د غدریم دول د کاربن هم چه په طبیعت کې انتقالیگی یا هم دیازلی دوران کوي هغه چیده د مثلا کلسی د سمندری حیوانات د صدف جوړیدل د چیده د صدف جوړیدل یا هم کلسیم فاسفیت کلسیم فاسفیت زکه اون کو سمندری حیوانات چی دیدی لپاره چه خپل صدف جوړ کی نو دغه کلونه وخت کله چې دغه صدف جوړیږي نو دیدی لپاره چې دغه صدفونه برته تجزیه شي دا هم کلونه وخت نیسی نو دا هم یو ډول چی شو کاربن شو چې دی سمندری ژو څخه رامنځته کی نو دغه دبس کارش تاسو ما تاسو راوړی دغه چی شو یو کاربن شو چې برته چپریال ته انتقال مومي نو زکه اون کو راځي چې د اوبو دوران په یو ویډیو کې پلان شکل باندې وګورو چې څه رقم یا څه ډول اوبه دوران کړي لکه څنګه چې تاسو هم ګورئ سمندرونه هم چې دي اوبو یو سرچینه ده همدارنګه باران په شکل باندې وریږي لکه څنګه چې تاسو تمام مخ کې وویلې ګورئ د واورې د باران یا هم د ګلې په شکل باندې د اتموسفیر څخه اوبه راځي ځمکې ته بیا ګورئ همدغه اوبه د لختو په شکل باندې یا هم کوچنی ویالی جوړوي او یو دبل سره یو ځای کی یا هم برته د تارق یا د بخار په شکل باندې هوا ته چیکیږي آزادیږي نو دغه اوبه چې دی د اتموسفیر څخه راځي ځمکې ته او برته هم دغه جست شوی یا استفاده شوی اوبه د بخار په شکل باندې هوا ته برته چیکیږي آزادیږي یعنی د اتموسفیر څخه راغلی اوبه برته اتموسفیر ته هم ګرځي یا هم دوران کوي نو زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو ولوسل چې کاربن هم چیکیږي دوران لري یعنی کاربن هم کوم کاربن چې په هوا کې شتون لري یا هم په ځمکه کې برته دغه کاربن چاپیریال ته هم چیکیږي انتقال کوي یعنی کوم کاربن چې د هوا څخه اخیستل کیږي هغه ځمکه ته ځي او برته د ځمکه څخه طبیعت یا چاپیریال ته هم راګرځي نو ځکه اون کو د کاربن د دوران په حق لباندې به هم یو لنډه ویډیو وګورو چې څه ډول کاربن هم په طبیعت کې انتقالیگی یا هم دوران که تاسو پدی انظر که گوره پا خاورو که موجود ده هم دارنگا کمچه پا اتمسفیر که موجود ده دغه طول کاربون نه یا هم دولو نه مثلا این اباتات پا مرسه چه خیستل که تاسو گوره طول یا دبل سره چه لری دوران لری یعنی ده هوا سخه خیستل که او برتا هوا تا هم چه که انتقالیگی او زمک که چکم کاربون جذبیگی برتا دغه کاربون چاپریال تا یا طبیعت تا هم انتقالیگی یعنی ده کاربون لری هم چه ده یا و تړلې لړۍ ده د اتموسفیر څخه اخیستل کیږي او بیرته اتموسفیر ته هم د اوبو په شان باندې انتقالي نو ځکه اون کوله کسانګه چې متوسطه مخکې هم ویل چې تنفس په شکل باندې هم کاربن آزادي کوي لکه څنګه چې تاسو په دې انځور کې هم ګورئ نو ځکه اون کو په دې ترتیب باندې چې اوبه دوران کوي کاربن دوران کوي نایتروجن هم دوران کوي ځکه اون کو نایتروجن چې ده د ځمکه پر مخ باندې یا هم په طبیعت کې اته او یا فیصده نایتروجن شتون لري خو دغه نایتروجن چې په طبیعت کې شتون لري دغه تا او یا فیصد چې ده دغه مستقیم شکل باندې ژوندۍ موجودات نشي کولای واخلي نو ځکه زده کوونکو نایتروجن چې ده په ځینو نورو ژوندۍ موجوداتو کې لکه په نباتاتو کې د پلې لرونکو په شکل باندې یا هم د پلې په شکل باندې موجود ده لکه لوبیا کې همدارنګه په ممپلیو یا هم په نورو کې شتون لري چې دغه کله چې ژوندۍ موجود دي څخه ګټه واخلي نو هغه لازم نایتروجن چې دوی خپل بدن ورته اړتیا لري هغه چه کوي اخلي نو ځکهونکو کوم نایتروجن چې دوی اخلي مثلا حیوانات اخلي بیا چې دوی کله لمنځه لاړ شي نو هغه نایتروجن چې دوی په وجود کې شتون لري هغه ځمکه ته جذبېږي او بیرته د ځمکې څخه بیا هم طبیعت ته انتقالیگی مثلا نایتروجن گاز زکونکو تاسو خانی سره بلاتیا لري یا هم دی لوبل لپاره دی څخه ګټ اخلي نو زکونکو کوم گاز چې په دې کې موجود ده دا هم دی نایتروجن گاز ده سیدا زکه چې دغه هوا چې یا هم هغه گاز چې دی غیپ مرسته باندې په قانی شکل تغییر کړی ده یا هم پرسیدلې ده هوای نیولې ده دا هم دی نایتروجن گاز ده نو زکونکو دی نایتروجن گاز هم چې ده یو تړلې لړۍ لري یا هم کړې لري نو زکه نایتروجن هم په طبیعت یا چاپیریال کې دوران مومي لکه څنګه چې تاسو په دې انځور کې هم ګورئ چې دا هم مونږ ته دی نایتروجن یو چیرې خای
دورا نو اذا كونكم باندي ترتيب باندي رو رسيدو دي نورزي موضوع باي تا چنين نورزي موضوع مو دي اوبو دي دوران دي كاربون دي دوران او دي نيتروجين دي دوران په حق لباندي ما چي اوبا هم دي اتموسفير سخه مكي ترازي او برت دي مكي سخه اتموسفير دي تارق يدي بخارونو په شکل باندي انتقالي يعني هم اوبا انتقال مومي يعني يو تړلي کړيلري هم دورنګ کاربون هم دي يو تړلي کړيلري يعني کوم کاربون چې د هوا څخه حاصل کیږي ژوندۍ موجودات جذبوي او دغه ژوندۍ موجودات شکل از مکی ته انتقالي يا هم د مکی جسد نو د زمکه یو برخه ګرځي نو هغه بیا په کاربن باندې بدلیږي لکه د ډبر سکاره همدارنګه نایتروجن هم یو تړلی دوران لري یعنی کوم چې طبیعت څخه خیسل کیږي هغه برته طبیعت ته چیږي انتقالي نو قدرمن زکون کوم هیلمن دایم چې دی نه هم سفر کې دی لسم ټولګي دی نه هم سفر کې دی پای موضوعګان مهم په واسي شکل باندې ذکر وی نو زکون کوم د تاسو کورنۍ دنده هم د سفر کې دی پای پښتنې دی چې تاسو به د لسم ټولګي دی اخريني سفر کې پښتنې به هم وحلوي تر سوچي تاسو لیاقت نور هم زیات شي نو زکون کوم دا دی لسم ټولګي دی بیولوژي مضمون موضوعات چې موږ په ګډه سره یو بل سره ولوستل نو هیلمن دایم چې تاسو ټول په واسي شکل باندې ذکر وی او کولای شي په خپل ورځني ژوند کې ورسخه تا واخل نو تاسو د دې اپ هیله باندې موږ لسم سفر کوي بیولوژي په بخنی سره لسم ټولګي بیولوژي مضمون مو پای ته ورسولو نو تاسو ټول په مهربان الله پاک باندې سپارم د دې تاسو د دې اپ هیله همیشه بریالي اوسئ.